مطلب د زړه دوره، هارت اټیک، د زړه دوره اوریدلیم دي کنه؟ دا لکه د زړه دوره پیراله، هارت اټیک وته وشو مل شو. ځینې خلک وته اټ اټیک وایي، اټ اټیک وته وشو. د هارت اټیک دی، هارت مطلب زړه، اټیک مطلب حمله، په زړه باندې حمله وشوله. او په زړه باندې چې حمله وشي نو زړه خو ټول وجود له هغه حصه ده چې ټول وجود له اینه ورکوي، او زړه باندې حمله وشوه، زړه مل شو. چې زړه مل شو نو انسان مل شو. ټیکنیکل نیم د هارت اټیک دی مایوکارډیل انفارکشن. د دې څه نوم دی؟ مایوکارډیل انفارکشن. ګوره دا کیږي ولې؟ اصل کې دا زړه جوړ د مسلز نه دی. د مسلز ته مونږ کارډیاک مسلز وایو. په وجود کې د ټولو نه پاورفل مسلز چې چرته په ژوند کې ستړي کیږي نو هغه کارډیاک مسلز دي، د زړه مسلز دي. ښکاره خبره ده که دا ستړي شو خو بس ته ختم شوې لاړې. کارډیاک مسلز د پیدایش نه راواله تر د مرګه پورې لګیاي. دا پمپنګ کوي په یو ناپ باندې، په یو سیکنډ کې د نارمل انسان 72 پیرې دا مسلز ریلیکس کیږي او کنټیکټ کیږي، ریلیکس کیږي او کنټیکټ کیږي، لګیاي. نو دا مسلز د زړه چې کوم مسلز دي دا د ټول وجود ته اینه پمپ کوي، کارډیاک مسلز. صحیح شو. اوس دا مسلز شي په دې بیماری کې، په هارت اټیک، په مایوکارډیل انفارکشن کې، دا پټې نه دي دا مسلز دا ډډ شي. اوس چې مسلز ډډ شو نو زړه کار د خپل پټو د وجه کوي، مطلب زړه به کار نه کوي. او چې زړه کار نه کوي بس انسان به کار پرېږدي، بوقه به شي. ګوره دې خوا ته ښه، دا شو ستا زړه. دا چا زړه شو؟ دا ستا زړه شو. ښه سمنا شپاتۍ خو مې جوړه کړله، خو ده ته به پې پوه شي. دیکھو ګوره، د دې د لیفټ سایډ نه یو غټ مین رګ راوتی. هغه مین رګ ته مونږ وایو ایورټا. هغې ته څه وایو؟ ایورټا. دا ایورټا بیا تقسیم شوی په نور وړو وړو رګونو کې، چې هغې ته مونږ آرټریز وایو. هغه نور تقسیم شي په وړو رګونو کې، هغې ته آرټریولز وایو. بیا په نور رګونو کې تقسیم شي، ته کیپیلریز وایو. محض د خبرې نه مطلب دا دی چې دا هغه رګونه دي چې دا د زړه نه اکسیجنیټډ اینې وړي او په وجود کې تقسیموي. اکسیجنیټډ اینې هغه اینې ته وایي چې هغه اکسیجن ورسره او اکسیجن وجود ته سپلای کوي. هغه اینې ته اکسیجنیټډ بلډ وایي. په خبره باندې پوهېږي؟ اکسیجن ټول وجود ته رسول دا د اینې کار دی. اینې په وجود کې څه کوي؟ ګوره مونږ چې کوم خوراک وکړو، مونږ چې کوم اکسیجن والو، دا زمونږ ټول وجود ته د دې ضرورت دی. چې کوم ځای ژوندی دی هغې ته د خوراک او د اکسیجن ضرورت دی. اوس چې په وجود کې کوم ژوندی ځای دی هغه ځای ته خوراک او اکسیجن رسول دا ذمواري د اینې ده، د بلډ ده. خو بلډ اینه د وجود هر ځای ته رسول دا ذمواري بیا د زړه ده، د هارت ده. نو دا هارت ځکه اینی ټایم لګیږي دګه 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 خپل دا تندی د دیوال دیوال ده راچی، چې دا اینه ټول وجود ته رسی واپس راځي، رسی واپس راځي، رسی واپس راځي. نو خوراک او اکسیجن ټول وجود کې په دې طریقه باندې تقسیمیږي. صحیح شو. اوس ګوره چې کله دا اینه د دې زړه نه راوځي او د ایورټا کې شامل شي نو دا خو به وځي ټول وجود کې تقسیمیږي. صحیح ده. خو دا زړه یو خبره وکړي، دی وایي اول ځان دی بیا جهان دی. د چیریټي بیګنز ایټ هوم. څنګه چې خیرات دي که نه او هغه ځای ته خلک لاړ شي خدمت والا، خدمت ته ودرېږي. نو خدمت والا لومبیا داسې کار وکړي چې په خپله مجموع ته کینی ځان شنه خېټه واړی. نو د هغې نه بعد بیا وایي هلکه اوس ورته برابر شو، اوس به خدمت کوو. دقه شانت کې مثال د زړم دی. دی وایي چې صحیح ده، زه خو ټول وجود له خوراک او اینه اکسیجن د اینې په ترو باندې ورکومه، خو دا اکسیجن دا اینه اکسیجنیټډ بلډ لومبیا ما ته پکار دی. لومبیا ځان ته خپل ځان ته سپلای وکړم که نه، د هغې نه بعد به باقي وجود سره ګورو. نو په دې وجه باندې ایورټا چې کوم راوتې ده، د هغې نه لومبیا رګونه چې کوم اکسیجن سپلای کوي هغه واپس عمدې زړه ته ورننوتې دي. او دقې ته مونږ وایو کورونری آرټریز. دا پوینټ د ځان سره یاد ساتئ ښه، دا کوم پوینټس چېرته زه ویم دا ډېر اهم دی. کورونری آرټریز، کورونری آرټریز هغه آرټریز دي چې هغه اکسیجنیټډ بلډ زړه ته سپلای کوي. ایورټا او آرټریز ټول هغه رګونه دي چې هغه اکسیجنیټډ بلډ د زړه نه وړي. اوس ګوره دا کورونری آرټری اکسیجنیټډ بلډ د زړه نه راوتو، واپس زړه ته سپلای شو. اول ځان دی بیا جهان دی. ځان ته ړومبیا سپلای وکړه د اکسیجن، دا کورونری آرټریز ده. اوس داسې کار وشي چې په دې کورونری آرټریز بعض اوقات داسې سیز وین خلي چې دا کورونری آرټریز ډک شي. زیاتر په هغه کې ټول لیپډز ان خلي، په هغه کې زیاتر کولیسټرول ان خلي. یو سټیټ دی، سټیټ چې هغه سټیټ ته مونږ وایو، هغه ته مونږ څه وایو؟ هغه ته مونږ وایو هایپر کولیسټرولیمیا، چې دا جوړیږي د هایپر لیپیډیمیا نه. هایپر کولیسټرولیمیا مطلب دی های لیول اف کولیسټرول، های لیول اف کولیسټرول، د کولیسټرول های لیول. کولیسټرول ته ویلی شي په ساده زبان کې چې غوړوالی شانته کې دی. صحیح شو. څنګه چې کنا هټي غوړوالی، دا کولیسټرول دی، د لیپډز یو فام دی. نو چې چاته دا بیماری هایپر کولیسټرولیمیا چې د هغه په وجود کې کولیسټرول لیول هاي کیږي، تبلیټ کې چې کوم نارمل کولیسټرول لیول دی د هغې نه هاي شي،
نو هغه څه چل کوي، هغه کولیسټرول راشي په مختلفو رګونو کې جمع کیږي. اوس که هغه کولیسټرول رالی او هغه په دې ځای کې جمع کېدل شروع شو، ګوره وته ښه په دې کورونري آرټریز کې زه جمع کوم، په دې ځای کې جمع کېدل شروع شو، داسې جمع کېدل شروع شو، نو داسې څه شو، ګوره دا ځای ډېر زیات تنګ شو. نو اوس که دا اینه د دې ځای نه پاس کېږي که نه دلته، نو دلته کې به اینه جمع کېږي، جمع کېدل به شروع شي، ځکه چې دا ځای بند دی او د دې ځای نه به ډېره لږه اینه پاس کېږي او هغه به زړه ته راورسي. ولې په هغه ځای کې کولیسټرول جمع شوي دي؟ نو دا ځای به بلاک کېږي. ګوره لکه څنګه چې ته په کچن کې دننه خلک لوښي اینځي که نه، نو په هغه لوښو کې لوښي کو خلکو خوراک کړی، سالن وغیرہ خوړلي، غوړ غوړ خوراکونه یې کړي، خټاټې روجي بریانی چرګان وغیرہ والي، نو په هغه کې خو غوړي پراته. اوس چې دغه لوښي څوک په کچن کې اینځي، نو صابون یا سرف پس راوالي چې دا غوړوالی ته لاړ شي، شوړی ورته کلکه کلکه نیولي یا تیس والی د سیخ شوړه میلاویږي که نه ورته نیولي، نو هغه غوړوالی خو د هغې پلیټ نه وځي، خو اکثر په هغه بیزن کې چې کم سوري په هغه کې هغه غوړوالی پاتې شي. نو هغه غوړوالی په هغه کې پاتې شي، نو هغه کې هغه هغه کلک شي او اکثر هغه سوري بند کړي، نو بیا د کچن هغه بیزن بند شوی، بیا پکې خلک ډکې وښي کولا وښي دغه شان. دا غوړوالی څنګه چې دا بیزن بند کړو او اوبه په هغه ځای کې جمع شولې، دا رګونه هم دغه شان ته کې بندي دې ځای کې جمع شو، ځکه چې وجود پې کار نشي کولی، وجود ډایجسټ کولی نشي، وجود ابزارب کولی نشي، یا وجود اسیمیلیټ کولی نشي، مطلب د اسیمیلیشن نه خبره پاتې ده، سل حصې نشي جوړولی. نو هغه غوړوالی نه دی کولیسټرول چې د وجود پې کار نه کوي، په دې ځای کې جمع شو. داسې اوس چې په دې ځای کې دا جمع شو، نو دا ځای خو ډېر زیات نری شو، په دې منځ کې چې کومه لاره پاتې شوه دا خو ډېره نری شوه، نو اینه خو د دې ځای نه راله برابره، خو دلته کې جمع شوه چې کومه لږه لږه لار ده، د هغې نه لږ لږ وزي او هغه زړه ته داخلیږي. نو د زړه چې په دې ځای کې کم مسلز دي که نه، هغه چې وګورو چېرې اکسیجن خو ډېر کم روان دی، لس اکسیجن دی، لږه اکسیجن سپلای ده، نو دغه مسلز ډډ کېدل شروع شي، د ده مرګ ورو ورو شروع واچل، کمزوري کېدل اصل کې شروع شي. ګوره یو کس دی، هغه تا په درې ډوډو باندې عادت کړی دی، او اکدم هغه ته ډوډۍ به بنده کړي او یوه یوه ډوډۍ ولې ورکول شروع کړي. اوس هغه عادت د درېو ډوډو دی، اوس ولته یوه یوه ډوډۍ ورکېږي، نو هغه به چپړیږي، چپلې امبتي جوړیږي، نو چپړ به شي. اوس ته هغه یوه ډوډۍ هم نیمه کې او بیا یې څلورمه حصه کې، نو هغه به آخره کې دونه کمزوری شي چې مړ به شي، بیماریان وغیرہ پرې اثر وکړي او خراب به شي، ځکه چې هغه کم ضرورت دی اوس هغه نه پوره کېږي. دغه شان د دې مسلز چې څونه اکسیجن ضرورت و هغه ورته لومبۍ نه ملاوې، نو دا مسلز کمزوري کېدل شروع شو. چې دا کمزوري کېدل شروع شو، دلته کولیسټرول نورم جمع کېږي، نورم جمع کېږي، اینه ډېره کمه ځي، زیزي ډېره کمه ځي، آخره کې بلاک کېدی هم شو. نو دا مسلز چې کله د اکسیجن سپلای بند شي، نو مسلز مړه شي. چې مسلز مړه شي، نو زړه کار پرېښود، دې ته موږ وایو هارټ اټیک، مایوکارډیل انفارکشن. اوس ګوره کله چې نه دی، کله دا پوینټ د ځان سره یاد ساته، دا داسې ډایرک کېږي نه چې څوک به ځان نه خبر نه وي او بس هلته به کولیسټرول جمع شوي او بس داسې به پیدا سنې چې څنګه چې په هغه ډرامو کې به دې لیدلي که نه، سړی به ټیک ټاک نیغ به داسې روان وي، اکدم په زړه باندې داسې کېږي، بس داسې به سترګې پټې کړي، درز را پرې به وځي، هسپتال کې به ډاکټر ولاړ وي، سټیتوسکوپ به لرې کړي، او مای ګاډ بار بار وځي، آی ایم سوري، مطلب سړی لاړې ختم شو. داسې ډایرک دانی څنګه چې په دې ډرامو کې ښایي، چې کله کولیسټرول په دې ځای کې جمع کېدل شروع شي، صحیح شو دا، نو بلډ لگ لگ پاس کیږي، چې کله بلډ لگ لگ پاس کیدل شروع شو، نو ستا په دې وجود کې الله تعالی داسې انډیکیټرز کې خو دي، چې کله ستا په وجود کې مسلې، نو دا به تعالی اشاره درکوي چې ګوره مسله دا مسله لرکا، گینی ختمیږي، لرکیږي، بوخه کیږي. اوس ګوره چې کله دا کولیسټرول په دې کې جمع کیدل شروع شي او لگ لگ یې پاس کیدل شروع شي، کنه نو په زړه باندې راځي درد، څه پی راځي؟ درد پی راځي. دغه درد ته موږ وایو انجینا پیکټوریس. څه ورته وایو؟ انجینا پیکټوریس، یا ساده انجینا پیکټوریس، انجینا درد دی. دا درد څنګه وي؟ دا درد شروع واچي په سینه باندې، په زړه باندې، په دې ځای باندې شروع واچي، او د دې ځای نه دا داسې خوږ شي د شاته ولیدې راتاو شي، بیا د دې ځای نه راتاو شي دا ګس لاس ونیسي، بیا اکثر په ځینو خلکو کې دا نیمه جامه نیم سر او نیم سټم ونیسي، داسې ډایرک هارټ اټیک نه راځي، دا به ډومبیا درد د قشن په دغه پیشنټ باندې راځي، او دا نیم سایډ به ولې نیولي. نو دا درد چې په دې سایډ باندې راځي، په ګس سایډ باندې خور شو، ولې ګس لاس، ګس جامه، ګس سترګه، ګس داس، ګس سایډ ټول ونیو، پوه شي چې دا درد د هارټ اټیک درد دی. اکثر دردونه نور هم په دې ځای باندې راځي، دا ځینې ساده کسان دي پکې چې لږ درد راشي، هغه غریب سره غم پیدا شي، چې لکه چېرته کې د هارټ اټیک درد نه، دلته کې د انټرکوسټل مسلز درد راتلی شي، دلته کې مطلب دلته کې بلا شي دردونه راتلی شي. ضروري نه ده دا ډایګنوز کول غواړي پراپر الی پته لګي چې یار او دا درد د هارټ اټیک د مایوکارډیل انفارکشن انډیکیشن دی. د بغیر ډایګنوزینګ نه د یوې بیمارۍ هم پوره پته نه لګي، دا خبر هم یاد ساته، ځکه ته وایي بار بار چې ډاکټر لتلل ضروري دي، هغه د سیز ایکسپرټ وي، نو هغه به تا پوه کړي.
نو دا یو جنرال نه خلاچ دا درد به دا ګس سایډ ټولی شي. د دین علاوه په ځینې خلکو کې نازیا مطلب هغه مونږ چې په پښتو کې ویل کسي چل پیو شو دم پکې نشته الټې ولا ورځي داسې قسم حالت په هغه باندې راځي. دین ته پته لګولی شي چې او دا هارت اٹیک مایوکارډیل انفارکشن دی. اوس ګوره د دې علاج څه چل کوي. ښه د دې علاجونه شته دی او په هغه کې دا مشهور دوه علاجونه دي چې یا خو دې کس ته لګوي سټنټ سوته لګوي سټنټ یا د لکه بای پاس آپریشن. دا بای پاس آپریشن څه شی دی او دا سټنټ لګول څه شی دی. دا سټنټ نه دا سټنټ دا د میټل نه د اوسپنې نه جوړ یو رنګي میټالیک رنګي صحیح شو. دا سې جال شانته کې رنګي جال شانته کې رنګ جوړ شوی ګول ګوتمی په شانته کې هغه راوالي او یو کیتټر راوالي په هغه په سر باندې پوکانی پوکانی او هغه ته دا رنګ ورواچي او دې رنګ کې یو کاري جال سي بنديږي او کولاويږي. دا سې رنګي د جال نه جوړي هغه ته ورواچي او دا سې بند کی چې پرګونو کې دنه ورتلې شي. نو دا داسې کار دی وکړي چې دا په دې رګ کې را دننه کې دې زیاته راورسي. دا سې دې زیاته راورسي صحیح شو. دا سټنټ پکې چې کله دې زیاته راورسي نو دې زنه ولې به هوا ورکول شروع کړي نو خدای په سر باندې بوکانې تړلې شي. په بوکانې کې چې دنه هوا راځي نو بوکانې به پړسيږي. نو بوکانې په پلسې دوه باندې شروع واچي اوس چې بوکانې پلسېږي نو د بوکانې نه خو ګیر چاپېره دا سټنټ لګېدلی دی میټالیک د اوسپنې دا رنګ لګېدلی نو دم غټېدل شروع شي. چې دا غټېدل شروع شي نو ګوره په دې ځای کې اوس هغه میټالیک رنګ دی هغه غټ شو. دا ځای به داسې شی دې ځای له هغه رنګ پکې دی چونکې داسې پښوله ورکي نو دا رنګ داسې کولاو شي. داسې دا ځای پکې کولاو شي. نو په دې ځای کې دې ځای پورې کولیسټرول راغلی وي نو هغه کولیسټرول چې کم دی شاته پاتې شو. په منځ کې چې د رګ کمه ایریا د په هغه ځای کې هغه میټالیک رنګ راغی د هغه اوسپنې ګوتمه راغه نو هغه ځای یې کولاو رنګ دی دا سړونه یې کولاو دي صحیح شول. دا کشانته کې نو اوس واپس هغه بوکڼۍ پوچه کي او هغه کیډټر ته راکه کي بار تېره وباسي. نو هغه چې کمه د اوسپنې ګوتمه وه میټالیک رنګ وسټنټ هغه پکې پاتې شو او هغې د رګ له داسې دیکه ورکړی له داسې کولاو کړی دی. نو په دې ځای کې ایریا کولاو شو اوس په اسانه باندې ای نښه ښکلی تللی شي په خبره باندې. فار ایگزامپل ته په ګڼه کې روان نو خلک دي ګڼ زیات لاره پکې نشته نو ته څه کې په هغه ځای کې د خپل لاسونه داسې نري ورکې او بیا خلک دې خوا کې او دې خوا کې الکه اخوا شه داسې لاسونه ورکې کس دې خوا کې او دې خوا کې الکه اخوا شه لاره پکې ځان له پیدا کې ورځې پکې دغه مثال دی. دلته کې مونږ پکې رنګ ورکو داسې د بوکڼۍ په ذریعه باندې ماغه اوپر سو د بوکڼۍ هم ته واپس راوسته هغه خو د اوسپنې نه جوړو نو هغه هغه رګ له اخوا او دېخوا دیکه ورکړی دی نو هغه رګ ډېر زیات کولاو شي. نو کولیسټرول پکې دي خو لاره پکې پیدا شوله. نو مونږ وایو هلکه سټنټ پکې لګېدلی یو سټنټ لګېدلی دوه سټنټ لګېدلی د دې په تھرو باندې بلډ سپلای ژوند ته برابر شي. بل بای پاس آپریشن دی. بای پاس آپریشن څه چل کیږي ګوره دلته کې مزه ستا یو بل زړه جوړ کړم. ښه دا ستا بل زړه شو ګوره وته د دې ځای نه ایورټا راوتی ده صحیح شو. ایورټا نه کورونری آرټری راوتی ده داسې راغلی ده سپلای یې کړی ده. په دې ځای کې پیدا شو کولیسټرول. اوس د دې کولیسټرول د وجې نه دا ځای بلاک شي ای نه ډېره کمه پاس کیږي یا بالکل بند شي نه پاس کیږي. په بای پاس کې داسې کار وکړي چې دې د وجود د بل ځای نه یو رګ راوالي او هغه رګ په دې ځای کې داسې فټ کړي دا ځای ورته کټ کړي او دا ځای ورته کټ کړي. دا رګ نه دی رګ رګ داسې راوالي او په دې ځای کې داسې فټ کړي داسې داسې ګوره دا رګ راوغسو او داسې فټ کړي. نو اوس ګوره چونکې دا ځای بند راځي نو دا اینه چې کله داسې راشي او داسې راشي او چې ویني دا ځای بند دی ګوره بای پاس څه ته وایي. بای پاس بای پاس دی ته وایي. فار ایگزامپل زه د پېښور نظم مردان ته په یو مین لار باندې او زه دا مین لار پرېږدم یو بل لار جوړه شوې چې هغه مردان ته وتیدو نو هغه بل لار ته مونږ بای پاس وایو. هلکه په هغه مین روډ باندې رشو نو زه په دې بای پاس راتاو شوم مردان ته. دغه شانته کې دام بای پاس دی اینه په دې ځای باندې را روانې چې پته وته ولیږي چېرته دلته کې خو کولیسټرول دي کولیسټرول دي لاره بندې ده مسله نشته مړه بای پاس ماته معلوم دی راځي په بای پاس باندې راتاو شي داسې او زړه د ځان راورسي. نو دې ته مونږ وایو بای پاس آپریشن چې رګ راوالي او په هغه ځای کې فټ کې کورونری آرټري سره یو بل لار ورکی بغیر د کورونری آرټري نه یو آرټیفیشل یو بل لار ولې ورکی هغه لار په تر باندې چې بیا زړه ته کله انرژي دې ته مونږ بای پاس وایو. د آپریشن ته یا د سرجری ته مونږ بای پاس سرجری وایو. خو اوس دا سټنټ لګول دا بای پاس سرجری دا ګوره فل مطلب پرمننت علاجونه نه دي د هارت اٹیک د مایوکارډیل انفارکشن ولې زه تا ته خبر ورکوم. په دې ځای کې کولیسټرول جمع شو. د دې مطلب دا دی چې تاسو دا بیماری ده هایپر کولیسټرولیمیا ستاسو په وجود کې کولیسټرول سیوا کیږي. نو چې سیوا کیږي نو ضروری خو نه ده چې په دې ځای کې جمع شي. نو په دې ځای کې به نه جمع کیږي په دې ځای کې جمع کیږي.
نو کو سبا پدې ځکه چې موږ شنو هغه بای پاس امدل بند کو سبا کې بیا بل بای پاس کې بل بای پاس کې هغه امدل بند کې بل بای پاس کې هغه امدل بند کې سټنټونه لګي سونه سونه بل لګي تاکي بيماري دادا چې کولیسترول لیول هاي کېږي نو دې اخیره علاج څه دی دې اخیره علاج دا دی چې ایک پرهیز سو علاج علاج سے پرہیز بہتر ہے پرہیز بکے ایکسرسائزز بکے او پرہیز بکے داسې خوراکونه بنه کې چې طالب بدیږي غړواله کولیسترول چې پسې کې موجود دی تاسو پدې چې ماته هایپر کولیسترولیمیا ده یا هایپر لیپیډیمیا ده نو غړ خوراکونه مکو چې کولیسترول لیول دې نه هاي کیږي د دین علاوه که د های بلډ شوګر یا د های بلډ پرشر د وجه ستاده پرابلم راتلو یا د سموکینګ د وجه راتلو نو د اغینا ایوارد وکا مطلب چې کم د سشي دا یو وجه ده دین علاوه نورې موجود شته چې د وجه هارت اٹیک راتلی شي د وجه نه هارت اٹیک راتلو بس داغ نه پرہیز وکا نو پرہیز د ټولو نه بهترین علاج دی پرمننٹ علاجونه دا نه دی دا صرف هغه کیس کې کیږي چې کم کیس کې زړه بس بیخي اخري حد ته ورسي عمري نو ډایرکټ ولا دا قسم علاجونه کې یا پاکستان ته لګي یا ولا بای پاس وکي داسې وغیرہ علاج ولکه نو دا مایکارډیل انفارکشن ګوره ای سی جی اوس ته الکترو کارډیوګرام دا به کلیر دی